چې آیا په اسلام کې دا جایز دي چې جوړ شوی قبرونه د پلارانو د نیکونو د مشرانو پاخه قبرونه دوران کړی شي؟ آیا په اسلام کې دا جایز دي چې د مشرانو قبرونه مسمار شي؟ آیا دا به جایز وي چې اوچت قبرونه راښکته کړی شي؟ آیا دا به جایز وي چې د قبرونو نه نقش و نگار، ټیلونه، ماربلې، کاڼي دا ختم شي او لرې کړی شي؟ او تپوس دا دی چې آیا دا د مړي د دې مرده په توهین او سپکاوي کې خو به نه راځي؟ او د دې نه علاوه چې کوم مزارات دي، زیارتونه دي، په هغې ګنبدې، مینارونه جوړ دي، آیا د دې په اسلام کې اجازت شته که نشته؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اما بعد، عزتمندو کتونکو، یو څو ورځې مخکې د صوابۍ د یعقوبي علاقې څه ملګرو ما سره رابطه وکړه په ټلیفون باندې، او د هغوی اصلاحي کمیټې ده په هغه ځای کې، په هغې کې سپینګیري مشران، ځوانان ټول شامل دي. د هغه ځای علمای کرامو چې اکثره حنفي مسلک علمای کرامو، هغوی فتوا ورکړې وه او بیانونه ورته کړي وو چې کوم قبرونه د چا د والد سی وي، د چا د والدې وي، د چا د بچو وي، چې کوم قبرونه د ځمکې نه یو لیش بره وي، اوچت وي، دا راکوس کوي، راښکته یې کوي، او په کومو قبرونو باندې چې پخه آبادي شوې ده، د ماربلو، د ټایلونو، د سنگ مرمرو یا د سیمټو، یا پې جنګلې لګېدلې دي، هر قسم آبادي چې پخه آبادي په هغې شوې ده، دا دې ورانه کړی شي. نو هغه ملګرو زموږ نه په دې مسله کې شرعي معلومات وغوښتل، هغوی موږ پویه کړل. عزتمندو، د هغې نه پس بیا په بل علاقه کې، د ملکنډ علاقه راځي تقریبا درګۍ کې، هغه ملګري هم راپاڅېدل، او هغوی هم د چا چې کوم قبرونه د خپلوانو، هر یو کس د خپلو خپلوانو، پردو قبرونو ته لاس نه ور وړلو، چې کوم قبرونه د لیش نه برو اوچتو او یا په هغې آبادۍ شوې وې، هغې مسمار کړل یا منهدم کړل، وران یې کړل. عزتمندو، دا مسله ډیره اهم او ضروري مسله ده. که دا بیان اوږدم شي، موږ او تاسو یې په غور باندې واورو او نورو مسلمانان هغه د دې نه خبر کړو، ځکه دا د عقیدې مسله ده، د توحید، د الله د وحدانیت او د شرک مسله ده. اوس ډیر خلک دا تپوسونه کوي چې آیا په اسلام کې دا جایز دي چې جوړ شوي قبرونه د پلارانو، د نیکونو، د مشرانو پاخه قبرونه دوران کړی شي؟ آیا په اسلام کې دا جایز دي چې د مشرانو قبرونه مسمار شي؟ آیا دا به جایز وي چې اوچت قبرونه راښکته کړی شي؟ آیا دا به جایز وي چې د قبرونو نه نقش و نگار، ټیلونه، ماربلې، کاڼي دا ختم شي او لرې کړی شي؟ او تپوس دا دی چې آیا دا د مړي د دې مرده په توهین او سپکاوي کې خو به نه راځي؟ او د دې نه علاوه چې کوم مزارات دي، زیارتونه دي، په هغې ګنبدې، مینارونه جوړ دي، آیا د دې په اسلام کې اجازت شته که نشته؟ عزتمندو، دلایل دومره ډیر دي چې انسان د هغې په ویلو او په اورېدلو بستړی شي. خو د فارسی یو متل دی، وایي مشت نمونه خروار، دا موټی په خروار باندې قبول کا. موږ په دې باب کې صرف یو څو حدیثونه راوړو، او د مسلمان دپاره یو څو نه، یو حدیث هم په یو مسله کې کافي وي، ځکه چې زموږ د محمد رسول الله علیه السلام قول به وي، وینا به وي، عمل به وي، حدیث به وي. او بیا زه عزتمندو ډیر کوشش دا کوم چې د امت د څلورو مذهبونو، څلور واڼو فقو، څلور واڼو امامانو نه په دې باب کې دلایل تاسو ته بیان کوم چې د داسې قبرونو ورانول جایز دي که نه، او په قبرونو مینارونه، ګنبدې، قبې، مزارات جوړول شته که نشته.
او بیا به ډیر کوشش دا وی چې د مذهب حنفي د حنفي مذهب یا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د مذهب نه ډیر دلایل بیان کم دا غي وجه دا د عزت مندو چې په عام طور سره چې څومره زیارتونه جوړ دي مزارات دي خلق ورزي سجدي دي التا مرادونه غواړي د تبرک د برکت مالګي کې غستلې شوې دي د قبرونو باندې د برکت تیګي کې غستلې شوې دي څوک د اولاد د پاره څوک د مال د برکت د پاره څوک د دانو د پاره څوک د دردونو د پاره مرادونه وړي نو دا مزارات چلون کې جوړون کې او د تناس منجوران او چرسیان او بنګیان د ټول حنفي مسلک سره تعلق ساتي همدغه شان کم قبرونه چې اوچت جوړ شوي دي او په کوم قبرونو چې ټایلونه دي او یا ماربل دي نو اکثره مسلمانان نه دي خبر ځکه داسې شوي دي عزتمندو په دې باب کې اولنی حدیث د جابر رضی الله عنه امام مسلم رحمت الله علیه راوړی دی مسلم شریف کې امام احمد رحمت الله علیه راوړی دی مسند احمد کې امام ترمذی رحمت الله علیه راوړی دی په ترمذی شریف کې جابر رضی الله عنه فرمای نه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ان یجسس القبر و ان یقعد علیه و ان یبنى علیه و فی روایت و ان یکتب علیه د قبرونو په باره کې څلور منی رسول الله علیه السلام فرمایلی دي اول قبرونه به چونګچ نه جوړیږي چونګچ یعنی پاخه چې چونه ورته ورکړی شي دویم د قبرونو د پاسه به نه کینو دا د قبر او د مړي احترام دی چې موږ به په هغې نه کینو ګرځو به پې نه دریم و ان یبنا علیه په قبرونو به عمارتونه مزارات کمرې کوټې چې قبه ورته وایي ګنبد ورته وایي دا به نه جوړو تعمیر به پې نه کیږي څلورم و ان یکتب علیه په قبرونو باندې به لیکل نه کیږي شعرونه ټپې او د هغې سره غزلې یا آیاتونه یا آیات کرسی یا د الله نومونه یا د نبی علیه السلام نومونه دا به په قبرونو نه لیکلې کیږي خکاره حدیث ته عزتمند مسلمانانو کده علماء کرام اقوال و نه وایو او د امامانو خبرې په کې روان خلو ضرورت متنه پیدا کیږي دا یو حدیث زما مسلمان او ستا مسلمان د پاره کافی دی رسول الله علیه الصلاۃ والسلام سرګنده واضحه منی فرمایلی ده چې لیکل پې مه کوئ و ان یبنا علیه په قبرونو باندې آبادي مه کوئ تایلونه سنگ مرمرې ماربلې جنگلې قبې ګنبدې مزارات دا به پې نه جوړیږي چونه به م ول نه ورکولی کیږي د خاورو لیونه به م ول نه ورکولی کیږي اخېړ کیږي به م نه د سیمټو پلستر به م نه ورکولی کیږي رسول الله علیه السلام بل حدیث کې د مرګ نه د وفات نه پنځه ورځې مخکې خیرې وکړلې چې د الله لعنت دی په یهودو نسواراو باندې چې د پیغمبرانو په قبرونو جماعتونه جوړول مسلمانانو په دې خبره سوچ وکئ د موسی علیه السلام ابراهیم علیه السلام د انبیاو په قبرونو جماعتونه جوړول په هغې آبادي کول په هغې ګنبدې او مزارات جوړول محمد رسول الله علیه السلام د سی خلکو ته خیری کوي نو د امت یو عام عالم او زبرګ ولی د پیغمبر درجه ته کله رسی چې د پیغمبر په قبر باندې جماعت جوړول آبادی کول ګنبد جوړول مزار جوړول حرام دي نو د یو امتی د پاره څنګه جایز شو عزتمندو موږ به هغه حوالی ووایو هغه دلایل به ووایو چ هغه صرف د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د مذهب دی ولی ځکه اکثری قبرونه چې پاخه شو اکثری مزارات چې جوړ شو اکثره قبرونو باندې چې ماربل او ټیلونه ولګیدل دا زمونږ هغه ورونه دي چې ځان د امام صاحب مذهب ته منسوبی دعوه کوي د امام صاحب د مذهب
خو د خپل امام د مذهب نه ندي خبر دا ګنا د چا ده دا د عوامو نه ده عوامو مسلمانانو تاسو په دې کې نه یې ګناګار چې تاسو کم قبرونه پاخه جوړ کړی دي بلکې ستاسو مولیان به ګناګاري چې تاسو ته د خپل امام مذهب نه دی بیان کړی او د رسول الله علیه السلام احادیث درته نه دی بیان کړی. امام محمد رحمت الله علیه په کتاب الاثار د هغه 25 صفحه کې فرمایي قال محمد قال ابو حنیفه و زما امام او استاذ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د رسول الله علیه السلام حدیث بیانای چې رسول الله علیه السلام منع کړی ده عن تجسیس القبور چې قبرونه مپاخوي قبرونه باندې ماربلی تیلونه او دغه شانتی کانی سنگ مرمری او پاخه پاخه قبرونه مجوڑوی او بیاوی وقال محمد و به نأخذ وقال ابو حنیفه دا زمام رای ده او دا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه رای ده چې قبرونه به پاخه نه جوړیږي. دویم حنفی عالم مشهور ابن نجیم المصری چې دته خلق ابو حنیفه ثانی وی الشهیر بأبي حنيفة الثاني أغا فرماي دا أغا مشهور كتاب بحر الرائق أغا وي ولا يجسس قبرنا بنبخيجي لحديث جابر دا حديث دا جابر رضي الله عنه دا وجنا چپا أغيك رسول الله عليه السلام مني کرد چ قبرنا مبخوي دا پاسا پی عباده يعني جماعتنا وغنبد مجوروي وأن يكتبا پا قبرنا باندي لكل شيرنا آياتنا ملكي. بحر الرائق جلد نمبر 2 او صفحه نمبر 209. دریم عالم علامه ابن عابدین الشامی مشهور په شامی صاحب باندې په خپل کتاب رد المختار جلد نمبر 1 صفحه نمبر 601 کې فرمای اما البناء فلم ارى من اختار جوازه په قبرونو ابادی کول جماعتونه جوړول مساجد جوړول مزارات گنبد جوړول پاخه جوړول د دې جواز د هیڅ چانه نه دی نقل. وعن ابي حنيفه رحمه الله يكره ان يبنى عليه من بيت او قبه او نحو ذلك. امام ابو حنيفه حرام غني چې په دې دي ابادي جوړ شي من بيت کوټه جوړول او قبه يا گنبد جوړول او نحو ذلك يا جنگلي لګول تلونه لګول جماعت جوړول دا وی حرام دی امام صاحب فرمای او امام صاحب وی ولی وی لما رویا عن جابر قال نها رسول الله اما قد جابر رضی الله عنه په حدیث حواله ورکي امام صاحب چې ذکر رسول الله علیه السلام د دینه منع کړی ده چې قبرونه مپخوي ابادی په مکوي او په قبرونو باندې لیکل مکوي. سلورم د فقه حنفی حواله فتاوا عالمگیری جل نمبر 1 صفحه نمبر 166 116 شپته په هغه کې وای لا يربع ولا يجسس قبر بچ دې مربع نه جوړه او نه به قبر پخېږي نه به لچونی ورکه نه به رنگونه ورکه. ويكره ان يبنى على القبور په قبرونو به کوټه نه جوړيږي کمره به نه جوړيږي سفر به پی نه لګیږي گنبد به پی نه جوړیږي جماعت به پی نه جوړیږي او یقعد سوق به پی کینیم نه او ینام علیه د پاسه به پی نه ود کیږي. و یکره ان یبنا علی القبور مسجدا په قبرونو به جماعت نه جوړیږي. عزتمند دا حوالی د عالمگیری د شامی د امام محمد د کتاب الاثار او د بحر الرائق دا وګورئ د قبرونو د پاسه جوړول جماعتونه جوړول پکې حرام دي. زمونږ مسلمانان را لګي تاسو په دې مقبرو کې وګورئ لاندې قبرونه او پیلری ورکی او د پاسه په جماعت جوړی په دې پیښور کې مشته دی. دغه علماو ته د دغه جماعت امامانو ته زده حوالې پیش کوم چې و مولای سیبانو د حوالې وګورئ. حدیث خو را سره تاسو نه منئ منږ باندې خو م ټاپه لګولې ده چې دا اهل حدیث دي او مذهب نه مني. دا ستا خپل مذهب تاته پیش کوم دا ستا خپل کتابونه تاته پیش کوم دا ستا خپل امام تاته پیش کوم چې هغوی وایي چې د قبرونو د پاسه به ويکره ان یبنا علی القبور مسجدا په جومات جماعت به په قبرونو نه جوړیږي. په مقبره کې مسجد جوړول حرام دي چې چاپیره مقبره وي
او د سرک په غاړه وسره اوس جمعتون شروع دي سو جوړ شو په سباند کار روان دي او چا د لاندې نه پیلری ور کړی دي او د بره جمعات ته په بیري باغ کې داسې یو مسجد شته دي او دغه شانت دي وزیر باغ طرف تم داسې یو مسجد شته دي په دې کې منځونه نه کیږي په اتفاق د سلورو امامانو او عزتمندو په کم جمعات کې چې قبر وي اغم د دې مذهب په نسبت حرام دي منځ په کې نه کیږي زه د فقه حنفي دیر جید جید علمان نشته دی شیخان شته دی شیخ الحدیثان شته دی عرض وتکم سوال وتکم چې و شیخانو و علمانو من ستاسو قدر کو الله دې تاسو له اجر درکی خو ستاسو په جمعاتونو کې قبرونه شته د قاسم علي خان په جمعات کې 15 شپږ قبرونه ما په خپل شماره تلی دی او دا پکې شته دی مونږ پکې نه کیږي او د فقه حنفي دغه حوالی دی ما تاسو ته پیش کړو نورم پیش کوم چې د په جمعاتونو کې قبرونه جوړول حرام دی د دې قبرونو غم وکي کچرته مسجد اول جوړ شوی وي او قبر پکې رستو جوړ شي مړی به تی وباسي او که چرته مقبره د مخکې نه وي او جومات پکې رستو جوړ شي مسجد به د هغې نه لرې کولی شي لږ د دې خپلو جوماتونو غم وکئ یوازې دا نه ده د پېښور په ال آر ایچ هسپتال کې چې یو مسجد دی هلته هم قبر شته په ډېرو جوماتونو کې په چا کې شهید بابا پروت دی په چا کې شهید ابۍ پرته ده عزتمندو ګورئ په دغه جوماتونو کې منځونه نه کیږي زه دا خبره په ذمهواری باندې کوم د امام صاحب په مذهب کې په دې کې منځونه ناروا دي پنځمه حواله د فقه حنفي اغم د ابن عابدین الشامي ده په فتاوه شامي کې هغه وایي اما البناء علیه فلم ارى من اختار جوازه په قبرونو ابادي جوړول په قبرونو جماعتونه جوړول دا اچا دې ته جایز نه دی ویلي شپږمه حواله د قاضي ثناء الله پانی پتی په خپل کتاب ما لا بد منه په هغې کې فرمایي اور جو کچھ اولیاء کرام کی قبروں پر کیا جاتا ہے اونچی اونچی عمارتیں بناتے ہیں اور چراغ روشن کرتے ہیں اور اس قسم کی جو بھی چیزیں کرتے ہیں حرام ہے حرام ہے قاضی ثناء اللہ پانی پتی مشہور حنفی عالم اغسوئی دا اولیاء پا قبرونو باندی اچت اچت بلڈنگونا گنبد جوڑول ڈیوی لگول شمی لگول اگربتی کول جماعتونو جوڑول دا حرام دی حرام دی وما حوالا دا علامہ علوسی رحمت اللہ علیہ علوسی البغدادی صاحب د روح المانی مشهور تفسیر لیکلی دی سورت کهف کې د دې آیات د لاندې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قال الذين غلبوا على امرهم لنتخذن عليهم مسجدا هغه وایي وایي د دې آیات نه خلکو دلیل نیولی دی چې یاره على جواز البناء على القبور چې په قبرونو باندې ابادي او جماعتونه جایز دي ولی د صالحانو په قبرونو باندې وای دا جایز دی او دلته منځونه کوئ وای دا چا ویلی دی الشهاب الخفاجی یو ملا یادی چې دا خبره هغه کړې ده په خپله حاشیه کې په بیزاوی باندې وای دا کړې ده وهو قول باطل عاطل فاسد کاسد دا څوک وایي صاحب د روح المانی علامه آلوسی البغدادی حنفي عالم دی وای چې څوک په قبرونو باندې جماعت جوړول هلته منځونه کول او هلته ابادۍ ته جایز وی دا قول فاسد دی دا بیکاره دی دا کوټه دی او دا باطل او غلط قول دی و زما مسلمانانو ورونو په هر یو مزار کې دننه جانمازونه پراتی په هر یو مزار کې جماعت دی علامه آلوسی صاحب دا تفسیر وګورئ په سورت کهف کې تاسو به سترګې وغړېږي چې هغه وایي چې څوک دې جماعتونو جوړولو ته جایز وی څوک پکې منځونه کوي وای دا قول باطل کاسد عاطل دا قول باطل دی فاسد دی کاسد دی بیکار دی کوټه دی دو نمبر قول دی دغلته منځونه نه کیږي عزتمندو بعضی خلک وایي چې د رسول الله علیه السلام په قبر باندې چې ګنبده جوړه ده د رسول الله علیه السلام دعا و چې الله زما د قبر نه میله مه جوړوه زما د قبر نه عرس مه جوړوه الله یې دعا قبول کړه قبر یې په کمره او کوټه او حجره د عایشه کې پټ راغی په دې باندې سفر د عبدالملک ابن مروان په زمانه کې هغه جوړ کړ
خو عروه رضی الله عنه صحابه او د هغه خلاف وکړه چې دا سفرونه پې مه جوړوه. د هغې نه وروسته تاسو وګورئ تاریخ مدینه او دغه شانې د علامه سحمودی رحمت الله علیه الوفا باخبار دار المصطفى دا یو کتاب لیکلی دی. هغه وایي دا ګنبد دا ګنبد خضرا دا شنه ګنبده جوړېدل او د ګنبدې او د قبې شکل ورکول دا په سن 679 609 په دې کې دا ګنبده یو بادشاه چې منصور قلدون الصالح د هغه نوم و او زورور سړی و. دغه ګنبده منصور قلدون الصالح په 679 په 609 کې هغه دا ګنبده جوړه کړله. عزتمندو دا دلیل نشي کېدلی بادشاهان څومره کارونه کوي. اوس هم په ډېرو زیارتونو ګنبدې او زیارتونه بادشاهانو جوړ کړي دي. بادشاهان په ملک کې چې دی فحاشي خورئ څوک یې مخه نشي نیولی. هغوی په دې ملک کې کیبل خورئ څوک یې مخې نشي نیولی. هغوی په ملک کې سینماګانې جوړئ څوک یې مخه نشي نیولی. که هغوی د نیکۍ کارونه کوي هم یې څوک مخه نشي نیولی او که ګناه کوي څوک یې مقابله نشي کولی. بادشاهان په قبرونو مزارات ځکه جوړئ چې عوامو کې زمونږ محبوبیت او مینه پیدا شي. خلک به وایي پلانکی بادشاه ډېر ښه سړی دی، پلانکی دربار یې جارو کړ او د داتا صاحب دربار له لاړې او د پلانکی دربار له لاړې او هلته شال وغوړو د خلکو د پاره د ووټ د پاره د محبوبیت د پاره. عزتمندو دوی دا کارونه کوي د هغوی د دین سره شوق نه وي او دا کارونه ناروا دي په اسلام کې. کم قبرونه پاخه جوړ شوي دي، ماربلې دي، ټایلونه دي، په هغې سنګ مرمرې دي او اوچت اوچت جوړ شوي دي. بعضې قبرونه درې درې چته دي. په موږ مسلمانانو لازمه ده چې هر یو مسلمان خپل خپل قبرونه وران کړي او سنت سره برابر کړي. د دې لپاره دا یو حدیث هم کافي دی. دا یو که څوک ووایي چې دا د مړو توهین دی، د مړو سپکاوی دی، نه دی. علي رضی الله عنه دا حدیث بخاری او مسلم شریف دوانو کې شته. رسول الله علیه السلام ولیږه او ورته ویې ویلې الله تدع قبرا مشرفا الا سویته. چې چرته دې اوچت قبر ولیده نو هغه د ځمکې سره اوار که او صرف یو لیش به د ځمکې نه برئ. هغه قبرونه چې زموږ مشرانو جوړ کړي دي هغوی ته علم نه و، مولیانو ورته خبرې نه وي بیان کړې، مولیانو ورته مسلې نه وي بیان کړې. عزتمندو دغه قبرونه په ما او تا لازمه ده چې خپل خپل قبرونه هغه شریعت ته درست کو، آبادین ته ورانې کو، ګنبدې ته وغورځو، سپرونه ته وغورځو، جنګلې ته لرې کو او د هغې باندې عزتمندو ساده په خاوره کې پرېږدو، ټایلونه ته وغورځو. پردي قبرونه به نه ورانو ځکه زموږ او ستاسو باندې د خپل ځان ذمهواري ده. هر مسلمان به خپل قبرونه ورانی. عزتمندو په ثوابۍ کې د یعقوبی علاقې خلکو چې کم کار کړی دی زه هغوی ته خراج تحسین پیش کوم. الله دې د دوی نه دا قبول کړي، الله دې دوی له اجر ورکړي او د دغې عمل د وجې نه دې الله د دوی په مړو باندې رحمتونه نازل کړي او د دوی دغه مردگان دې الله رب العالمین وبخي. یا په ملکن درګۍ کې چې کوم ملګرو خپل خپل قبرونه وران کړي دي الله دې د هغوی په مړو باندې رحمتونه نازل کړي. عزتمندو اسانه خبره ده، ستا په کور کې به هم قبرونه وي، یعنی د مړو قبرونه ستا به م وي، زما به م وي، د هر چا به وي. ښه په اتفاق په مینه محبت سره راولګېږو. زه د خپلو قبرونو جایزه والم چې کم قبرونه زما د مشرانو د سنت خلاف دي، ټایلونه دي، په هغې پاخه جوړ شوي دي، ماربلې دي، پې اوچت دي، ګنبدې دي، پې دا زه په خپله وران کړم، تې په خپله وران کړه. او عزتمندو په دې عمل شروع کوي. د رسول الله علیه السلام سنت ژوندي کوي. دا د صحابه کرامو سنتو. په صحابه کرامو کې قبرونه اوچت اوچت نه جوړېدل. په دې باندې شعرونه لیکل دا حرام دي. هر یو مرګری خپل خپل قبرونو پسې لاړ شي او ښه په ارامه طریقه باندې. بې عزتي به د قبر نه کوي، په قلاره باندې د هغې نه تیږي یا هغه ټیلونه لرې کړي، اوچتوالی ول راکوس کړي، ته خپل قبر، زه خپل قبر، اصلاح به راشي. او ویډیو ته وکوي زما عزتمندو، او دغه ویډیوګانې نیټ له ورکوي چې ټولې دنیا ته پیغام ورسي چې مسلمانان صرف د الله عبادت کوي، د قبرونو عبادتونه نه کوي. مسلمانان الله مني خو د قبرونو او د مزاراتو نه غواړي. مسلمانان قبرونه د خپل
نبی په طریقه جوړی مسلمانان قبرونه د صحابه په طریقه جوړی عزتمند زمونږ مړی به څومره عزتمند دي د جنت البقی د صحابه مړو ته نه رسیږي په جنت البقی ادیره کې بی بی عائشه رضی الله عنها دفن ده زمونږ میندې په کې دفن دي صحابه کرام د عثمان ابن عفان رضی الله عنه په شان یو شخصیت په کې دفن دي په زرګونو صحابه په کې دفن دي خو هلته نه مزار شته نه ګنبد شته دی نه منجور شته دی نه چرسیان شته دی نه رباپونه شته دی نه ستارونه شته دی عزتمندو خلکو شهیدانو له اوږده اوږده قبرونه جوړ کړي څلوېښت ګزه دا چل ګزی دی او دا شل ګزی دی او دا نو ګزی دی لاړ شئ د احد شهیدان وګورئ تاسو به لیدلی وي د احد په شهیدانو کې د ټولې دنیا د شهیدانو سردار دفن دی هغه ته سید الشهدا حمزه حمزه رضی الله عنه دفن دی خو د حمزه او د مرګرو ستر شهیدان هلته دفن دي تاسو به د قبر موړم معلومه نه کوئ مزار خو لرې خبره ده ګنبد پې نشته ملنګان نشته چرسیان نشته مالګې نشته دی د زنانو هلته تیږې په ځان مګل نشته دی د قبرونو موړې هم نه ښکاري عزتمندو د دین عبرت والو دغه زموږ دپاره نمونه ده دغه زموږ مشران دي د جنت البقی قبرونه وګورو او د احد د شهیدانو او نور په دې عربو کې څومره قبرونه دي د صحابو که چرته دا قبرونه زموږ په وطن کې وي نو څومره به په دې مزارات وي الله رب العالمین دي د سعودي عرب په هغه بادشاه باندې رحم وکړي دا کوم چې د دې اوسنو بادشاهانو پلارو ملک عبدالعزیز رحمه الله آل سعود هغه راپاڅېده او د یو عالم سره ملګری شه امام مجدد اسلام محمد ابن عبد الوهاب النجدي رحمه الله د ده سره ملګری شه او په حرمینو کې او په سعودي عرب کې چې څومره قبرونو باندې مزاراتو ګنبدې وي هغه وران کړلې خلکو ته راجمع شو چې دا تاسو وران کړل د بهر دنیا نه بالخصوص زموږ د عجمو ملکونو نه ځکه زموږ د خلکو په قبرونو یقین ډېر دی دوی ورته اعتراض پرې وکړ چې د صحابهو د قبرونو نه دې ګنبدې ورانې کړلې مزارونه دې ته وران کړل قبرونه دې ښکته کړل هغه ورته وویلې و مولیانو و علماو څلور کونجه دنیا ده مشرق نه مغرب شمال له جنوبه پورې طول علماء دی راجم شي ما ته دی یو حدیث خوخی چې په هغې کې رسول الله علیه السلام فرمایلی چې قبر اوچت جوړ کئ او په قبر باندې مزار جوړ کئ نو هغه ملک عبدالعزیز رحمه الله ورته وویلې چې تاسو یو حدیث ما ته وخایئ زه به د دې ټولو صحابهو قبرونه د احد د شهیدانو قبرونه هر یو قبر باندې د سرو زرو مینار او د سرو زرو ګنبده به پې جوړه کړم ما سره د پیسو کمی نشته عزتمندو هیچ چا سره د دې خبرې جواب نه و د دغه ځای نه عبرت والو زمونږ مړي محترم دي الله دې ټولو بخي د چا والدین وفات دي د چا ورونه خویندې بچي دوستان خو په دې به ګنبدې نه جوړو په دې باندې به که هر څومره نیک سړی و لیکل به پې نه کوو شعرونه به پې نه لیکو صرف یوه نښه علامه کې غوستلی شو د دې دپاره چې قبر رانه غلط نه شي رسول الله علیه السلام د عثمان ابن مسعود رضی الله عنه د قبر یو طرف ته یو نښه کې غوستله یو کاڼی ودرو وای په دې باندې به زه د ورور قبر پیژنم بس صرف معمولی علامه او په دې باندې نوم لیکل څنګه دي جمهور علما امام مالک رحمت الله علیه امام شافعي رحمت الله علیه امام احمد ابن حنبل دا درې امامان او د امام صاحب د مذهب دوه امامان چې هغې ته صاحبین وي امام ابو یوسف او امام محمد رحمت الله علیه دا پنځه واړه امامان وای چې نوم لیکل پې هم ناروا دي ولې حدیث کې منې راغلی ده و ان یکتب علیه نومونه به پې نه لیکو او بعضې علماو ویلي دي صرف نوم د مړي نوم د دې دپاره که ته ولیکې چې قبر د نه ورک نه شي هغه هم ته لږ جدا ولیکې په یو کاڼي باندې یا یو کچزي باندې ولیکې چې قبر ورک نه شي د علامې په طور وای دې کې به جواز وي خو د پلار نوم به نه وي ورسره تاریخ پیدایش به ورسره نه لیکي تاریخ وفات به نه وي او شعرونه او ټپې به نه وي او نه به آیات کرسي او نه به آیاتونه وي نو د جمهور علماو رایه دا ده چې په دې باندې هر قسم لیکل تر نوم لیکله پورې دا هم حرام دی او که د یو مسلمان ډیر ضرورت یو علامه یو نښه یو خښته ولګئ او که بیا ډیر ضرورت وي صرف د مړي نوم هغه هم په جدا کاڼي باندې د قبر نه لږ په فاصله کې دې سر ته یا خپو طرف ته ولګئ خو د پلار نوم شعرونه تاریخ پیدایش دا کیسې به نه لیکي د دې نه منې راغلی د عزتمندو.